الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الأعراف آيات نمبر 25. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. مگو تسویل وسیدی صورت کی دی ډیرو انبیاء و قصص بیانیږي. مخکې دی آدم علیہ السلام قصه بیان شو، تیره شو، اوس دی نوح علیه السلام قصه روانه ده. نوح علیه السلام دا له آدم علیه السلام نه وروسته، شیس علیه السلام له هغې نه وروسته نوح علیه السلام، او دی عراق کې یو صوبه ده موصل ورته وایو. دا د موصل شاوخوا په دیج کې دی پیغمبر سو او دو خلکو ته دعوت او تبلیغ کول. هغه تقریبا خپل قوم ته نه نیم سوه کاله دعوت او تبلیغ وکړو، خو هغه قوم بالاخره ایمان را نه وړ. له ده سره په دې نه نیم سوه کاله کې 313 کسانو ایمان را وړ. د الله تعالی ته دعا وکړه چې دا قوم خو نور مسلمانیږي نه، که په دې باندې عذاب راشي. هغه وی چې الله تعالی ده ته د بیړۍ جوړولو، د کشتۍ جوړولو امر وکړو. د بیړۍ جوړه کړه، کشتۍ جوړه کړه، چې هغه سبب بیا خپل ځای کې راځي. چې کله هغه جوړه سوه، تیاره سوه، نوح علیه السلام او مؤمنان په هغه بیړۍ کې کېنستل، په نور قوم باندې عذاب راغی. الله تعالی د نوح علیه السلام د قصې بیان کوي. نوح علیه السلام خپل قوم ته وایي، ابلغکم، زه تاسو ته رسوم رسالات ربی، پیغامونه د خپل پروردگار. ابلغو، دا له بلغ یبلغ تبلیغا رسولو ته وایي، باب تفعیل ده. فهو مبلغ رسول، زه تاسو ته رسوم رسالات. رسالات جمع د رسالتون ده، مسیج پیغام. زه تاسو ته رسوم پیغامونه، مسیجونه، هدایات ربی د خپل رب. و انصح لکم، او زه هدایت کوم تاسو ته. نصحا ینصح نصحا، فهو ناصح. ناصح اسم فاعل راځي. یو چاته ارشاد کول، یو چاته هدایت کول، یو چاته سیده لار بیانول. و انصح لکم، او زه تاسو ته نصیحت کوم، تاسو ته ارشاد کوم، سیده لار درته بیانوم. و اعلم من الله، او زه پوهیږم د الله له طرف نه ما په هغه څه. لا تعلمون، چې تاسې نه پوهیږئ. ما ته د الله له طرف نه ځینې معلومات دي، خپل قوم ته وایي چې هغه معلومات تاسې سره نشته. انبیاو ته الله تعالی دا علم ورکړی چې په قیامت کې، په محشر کې، سوال د جواب د جنتونه دي،
نیکانو صالحانو ته عذابونه دي، کافرانو بدکارانو ته. نو اے قوم، زه په دې باندې علم لرم، تاسو په دې علم نه لري، نو زه باید تاسو خبر کم. و اعلم، او زه علم لرم، من الله، د الله تعالی له طرف نه، ما په هغه څه لا تعلمون چې تاسو په هغې علم نه لري. او عجبتم ان جاءكم ذکر من ربکم، آیا تاسو تعجب کوي؟ د مشرکینو یو اعتراض دا و، لکه هغه جای په جای جواب سوی هم ده، چې دا الله بشر ولې پیغمبر رالیږي؟ الله سره خو ملایکې ډېرې دي، کانو ملایکه دې راولیږي، هغه دې دلته انسانانو ته تبلیغ و دعوت وکړي. د دې سوال جواب په خپل جای کې م سوی. هلته الله تعالی داسې جواب ورته کړی چې وګورئ، دا پیغمبر به هلته موږ ملایک رالیږل، چې دلته په ځمکه کې ملایکه واوسېدی، نو چې دلته بشر اوسیږي نو خو استازی به هم بشر وي. کان اس یو وضاحت کوو، اوس دا ملکونه یو ملک بل ملک ته سفیران لیږي، هغه کوم ملک ته سفیر لیږي؟ داسې کس سفیر لیږي چې هغه سره خبر پوهیږي او که نه پوهیږي؟ چې پوهیږي کانه. اوس که عربي ملک وي، هغې ته داسې کس ولیږي چې په عربي پوهیږي او د هغوی له نظریاتو له دې سره بلدتیا ولري، که بل ملک هغو ته هغه سفیر لري یا بل. نو الله تعالی یو جواب ورته داسې کړی، که په ځمکه کې ملایکه اوسېدی بیا به ما ملایکه رسولان ورته رالیږل. اوس خو دلته بشر اوسیږي، نو چې بشر اوسیږي زه به بشر رسول رالیږم. دا یو. او بل جواب یې داسې ورته کړی چې که چېرته ما دلته ملایک رالیږلی وای، ملایکه رسولان وای، نو ملایک به یا د بشر په صورت و یا به په خپل صورت و. که ملایک په خپل ملکوتي صورت وای، هغه خو بیا تاسې وینئ نه، لکه دا اوس موږ تاسې سره ملایکې حفظه شته، موږ تاسې وینو نه وینو. نو که ملایکه په خپل صورت وای، هغه به تاسې لیدلی نه، او که ملایکه بیرته د بشر په صورت وای، تاسې به بیا دا اعتراض کول چې دا خو موږ ته بشر راغلی ده، دا خو ملایک نه ده. نو هغه سوال دفع سوی. دلته نوح علیه السلام دوی ته وایي، وایي تاسې له دې خبرې نه تعجب کوي چې دغه پند و نصیحت هدایت دا د بشر په خوله ولې موږ ته راځي؟ دا خو یې تعجب جای نه ده. او عجبتم، آیا تاسې حیرانتیا کوي؟ آیا تاسې حیران یاست؟ آیا شما تعجب میکنید؟ ان جاءکم، داسې راغی تاسو ته ذکر، پند و نصیحت، من ربکم، له جانب د رب د تاسو نه، علی رجل، په یو سړی، منکم، د تاسې له جملې نه، لینذرکم، تر څو دا بنده ينذركم، تاسي وويروي، انذر ينذر انذار، ويرول اعلام مع تخفيف، چاتا خبر وركول سر لويري، بكسي خبر دادن با ترساندن، خبر دادن با ترساندن، ارى انذار ميگا، لينذركم، ترسو دا رجل، دا استازي تاسي وويروي، ولتتقو، او ترسو تاسو پرهزگاران شي، ولعلكم ترحمون، ترسو پتاسو رحمو شي. تاسو له دې نه تعجب کوي چې ولې دا پند و نصیحت د یو سړي په خوله راغی؟ دا خو د تعجب جای نه ده. فکذبوه، د کافر قوم نسبت دروغ وکو نوح علیه السلام لره. کذب یکذب التکذیب، دا باب د تفعیل ده، فهو مکذب والمفعول به مکذب. بل سړي ته ویل چې تا دروغ ویل، به دیګه کس نسبت دروغ کردن. دې مشرکانو نوح علیه السلام ته ویل دروغ مه وایه، ته د الله استازی نه یې. فکذبوه، دې مشرکانو د نوح علیه السلام تکذیب وکړو، آیې دروغجن وبلل. دې مشرکین نسبت دروغ به نوح علیه السلام کرد. فانجیناه، الله تعالی وایي موږ نجات ورکړو نوح علیه السلام ته. انجا ینجی انجا، باب دی افعال، فهو منجی، دا به اسم فاعل سی، والمفعول به منجا، دا به مفعول سی. انجا ینجی انجا، چا تا نجات ورکول، خلاصون ورکول. فانجیناهو، نو موږ نجات ورکو نوح علیه السلام تا. والذین، او هغه کسانو تا معه کوم سی دسرول، فی الفلکی پو بیڑی کی پو کشتی کی، ما نجات دادیم نوح علیه السلام را.
و آنانی را معهو کیوانو حلی سلام بود امومنانو تا فی الفلک در کشتی و اغرقنا الذین او مغ غرق کلل پوبو باندې مډوب کلل اغرق یغرق اغراق باب دی افعال لډوب ول غرق ول او مغ غرق کلل اغه کسان کذبو کومو سی نسبت کی دروغو کول بی آیاتنا دی مونگ پا آیاتونو دی مونگ پا آیاتونو بانی انهم یقیناً دا دی نوح علیہ السلام قوم سیو کانو قوماً عمین دا یو قوم و عمین راند عمین دا جمع دا دی عمین عمین دا صفت مشابه دا لعمی یعما عمن ناقصی یعی مثال سمع باب سمع دا عمیا یعما عمن رندیدل خدا رندیدل کله د سترګو رندیدل وی کله د زړه رندیدل وی په سترګو سی سړی رند سی هغه ته اعما وای او په زړه باندې سی یو څوک رند سی په زړه کې د توحید په خبرو دی الله پایتونو نه پیږي لاغه نه منکر سی هغه ته بیا عمین وای عمین باب یو باب ده په اسم کې فرق لري ادي یو صفت اعما راځي ادي بل صفت عمین راځي نو وای انهم یقینا دا د نوح علیه السلام قوم سول کانو قوما دی ول یو قوم عمین راند یعنی په زړه باندې راند ول په زړه باندې حق نه لیدل و په چشمهای دل کور بودن په ظاهری سترګو نه وړاند که په ظاهری سترګو راند ول بیا به ویل وسی اعما عمی دا قوم راند ول خو په ظاهره جوړ ول په زړه کې راند ول هغه ته عمین وای و الی عاد عادیان دا نوح علیه السلام نه وروسته اوسېدل عادیان دا بیا په جزیرة العرب کې اوسېدل په جزیرة العرب کې هم جنوب پلو ته یمن سره نږدې یو دشته ده حضرموت ورته وایي یا الربع الخالی یا دهنا دا نومان لري دغه د دهنا په دشته په دې کې دوی اوسېدل له نوح علیه السلام نه دا خلک وروسته ول او دې ته چې پیغمبر و هغه هود ولو هود علیه السلام دوی هم مشرکین ول لکه وروسته به راسي یغوق یعوت نصر دا د دوی خدایان ول ودو دا د دوی خدایان ول د دوی عبادت به کول دوی هم په خپل پیغمبر باندې ایمان را نه وړ په دې باندې الله تعالی سخت طوفان او سلی را ولېږله و الی عاد او موږ را ولېږل عادیانو ته اخاهم دی دی رور اخ دا رور توای خدا په قران کریم کې مختلف استعمالات لري بلکې په ټوله عربي کې مختلف استعمالات لري کله اخ هغه چاته وای چې له سړي سره په مور او پلار یا په مور تنا په پلار تنا کې شریک وي لکه موږ تاسو مرور ورته وای کله اخ هغه چاته وای چې هغه له تاسو سره په دین کې شریک په عقیده په نظریه کې لکه انما المؤمنون اخوه کله اخ اوغو چاته وایي چې هغه له یو شي سره ملازم وي لکه فلان اخو الحرب فلانی سم د جنګ ورور ده فلان برادر جنګ است برادر جنګ دا نه مطلب سي یو ورور جنګ نومیږي جګړه نومیږي یعنی ډیر جګړاو ده هر وخت دی جګړې کوي دا سړی ته اخو الحرب وایي کله اخ په معنا د مشابه هم راځي لکه کان و اخواتها کان او دغه مشابهات نور خو کانه څه سړی نه ده نه ښځه داسې ورونه ولري کانه یو اس یو حرف ده یو فعل ده د دې مشابهات یا ان و اخواتها ان یو حرف ده د دې مشابهات دا د اخ هغه مختلف استعمالات دي کله اخ صاحب ته وایي ملګري ته وایي لکه په عربي کې یو متل ده وایي رب اخ لکه لم تلده امک وای دې سړی ډیر ملګری مورم هغه سی ورور تا ته نه یې زیږولی لکه دا د دنیا په ژوند کې کله سړی داسې ملګری پیدا کی چې له هغه نسبي ورور هم له سړی سره ډیر جوړي په عربي کې بیا متل کوي وای رب اخ لم تلد هو لک امک وای ډیر ورونه یې چې تا ته مورم نه یې زیږولی یعنی د مور له زوی نه هم له تا سره ډیر اخلاص کوي دلته چې دا اخ راغلی دا په معنا د صاحب ده په معنا د ملګری ځکه نور عاد دا د خپل قوم په عقیده او په نظریه کې نه وو د هغوی د عقیدې
ورور نه ولو چې توای د مشرک او هغه قوم مشرک صرف دی هغه یو ملګری و دی هغه د قبیله یو سړی و و الی عاد او موږ راولېږل عادیانو ته اخاهم د دې ورور هودا هود علیه السلام قال هود علیه السلام ویل یا قوم ای قوم زما اعبد الله د الله عبادت وکئ ما لکم نشته تاسو لره من اله معبود غیره له الله نه سوا تاسې له الله نه سوا بل معبود نه لرئ افلا تتقون پس تاسې ولې نه یریږئ تاسې ولې پرهیزګاري نه کوئ قال الملأ وویل دې مشرانو الذین هغه کسانو کفرو کوم چې کافران شوي ول من قومه د قوم د هود علیه السلام نه انا لنراک یقینا موږ سیو موږ وینو تا فی صفاحت په کمقل کې صفاحت دا مصدر ده لسفیها یصفه صفاحتا کمقل ته وایي فهو سفیه سفیه صفت مشابه ده کمقل جمع سفها راځي سفها په معنا دي کمقلان لکه سورت بقره کې موږ دا ویلي وو منافقینو چې به کله مسلمانانو سره یو ځای سول دوی به ویل موږ ایمان راوړی چې بېرته به خپلو مشرانو ته ورغلل هغو به ورته ویل تاسې څنګه ویل چې موږ ایمان راوړی وایي دا خو مسې مسلمانانو ته ځان وړاندې وړاندې کول موږ په هغو باندې پسخند وګل موږ په هغو باندې استهزا کوله کله چې به دې منافقینو ته ویل چې والکه ایمان راوړئ دا د صحابه وو په شان وګوره صحابه وو څنګه ښه ایمان راوړی د الله لپاره یې خپل کورونه هم پرېښودل ملکونه هم پرېښودل د الله لپاره قرباني ورکوي شهیدانیږي زخمیانیږي بندیانیږي لوی تکلیفونه تیروي دی به ویل دا کم عقلان دي ای دنیا په ژوند نه پیږي هر څه خراب و تراب کړي دي و اذا قیل لهم آمنو کله چې د منافقینو ته وایي چې ایمان راوړئ کما آمن الناس لکه څنګه چې صحابه وو ایمان راوړی هر څه یې له نبی علیه الصلاة والسلام له دین له اسلام نه قربان دي قالوا دا منافقین وایي انؤمنو کما آمن السفها موږ ایمان راوړو لکه څنګه چې ایمان راوړی دغو کمقلانو صحابه وو ته به کمقلان ویل دا کافرانو ظالمانو ته همیشه دا مؤمنان دا مسلمانان دا کمقل ښکاریږي ساده ښکاریږي وایي دا وګوره هر څه تر الله قربانوي د دنیا په ژوند هم نه پیږي کمقل ورته ښکاریږي دلته هم وایي قال الملأ وویل دې مشرانو الذین هغه کسانو کفرو کوم چې کافران ول من قومه دی قوم دی هود علیه السلام انا لنراک یقینا موږ وینو تا فی صفاحت په کمقل کې تو خو سم په کمقل کې حماقت کې لګیا یې تو خو ډیر نه پوهی سړی د دنیا ژوند دی پرېښودلی ده بس دی دین کار ته دی دین ویلی ژوند وکړه زندگی وکړه پیسې وګټه ګټې وکړه سرمایه وکړه کته بر سفرونه وکړه و انا لنظنک او یقینا موږ ګمان کوو په تا باندې من الکاذبین له جملې د دروغ ګویانو موږ په تا د دروغجنو ګمان لرو ما به سره شما فکر کاذبین میکنیم که تو دروغ میگی موږ په تا ګمان کوو چې ته دروغجنانو نه یې قال هود علیه السلام وویل ای قوم زما لیس بی سفاحت نست ما باندې کمقلی زه کمقل نه یم زه ناپویه نه یم ولكني لكن زسيم رسول ز استاذيم ز پیغمبر يم ز پیغامونه راولم من رب العالمين لجالب دي خالق دي عالم يانو ز دي رب العالمين لترفنا رسول يم استاذيم پیغامونه راولم ز دنیا دي زون لپاره نیم راغل ز بدلته تاسو تجارتونه بزنس کوم ز بدا پیغامونه تاسو ترسوم ترام دي جو پوری بست ودی کی یو تاسې د نوح علیه السلام خبرې ته پام وکئ ا دې درس د عبرت جای نوح علیه السلام وایي ابلغکم رسالات ربی وایي زه تاسې ته رسوم د خپل رب رسالات د خپل رب پیغامونه حدیث شریف کې راځي العلماء ورثه الانبیاء دا علماء دا د انبیاء وارثان وي نو عالم باید همدسي وي دا باید خلکو ته صرف د الله او د رسول خبره باید وکړي چیرته سیم استادان سوی په مدرسو په جماعتو په دې کې هم درس کول بیان کول شخصي خبرې م کوي د قومیت او د عصبیت م کوي عالم دین باید دا خبره ونه کې زه پښتون یم تاجک یم ازبک یم عرب یم پنجابی یم فلان یم فلان یم دا خبرې تاسو سره نه ښایي ته به صرف د الله او د شریعت خبره کوي
هر چیرته به ته د الله او د شریعت خبره کوي. دا اصلي د انبیاو طریقه ده، دا باید د علماو طریقه وي. ابلغکم رسالات یا ربی، د الله پیغامونه تاسې ته رسوم. ګوري چې عالم دین دا باید چیرته شخصي خبره، قومي خبره، د دنیا خبره، داسې خبره چې په هغو کې د فایده یې ګټه یا ولته شریعت خلاف وي، دا باید چیرته معالمونه کې، دا د انبیاو رسالت نه ده، د انبیاو طریقه نه ده. دا تنظیمي منظیمي خبرې مه کوئ، دا ډلې ټپلې سې جوړې شوي دي، دا فلان تنظیم ده، فلان تنظیم ده، فلان تنظیم ده، دا د انبیاو طریقې نه دي. صرف د الله او د الله د کتاب او د نبی اسلام د سنت او د شریعت خبره به کوئ. له دې چې ګورې ځان ساتئ، دا خبره دې ما ښه په ذهن کې واچوئ. که چیرته یو ډلې ته منسوب شوی او د یو ډلې خبرې دې کولې، که هره ډله وله، نور دا ته پوه شه چې ما د انبیاو طریقه پرېښودلې ده، دا صرف د اسلام خبره به کوئ. او بل له دې نه معلوم شو چې همیشه دغه مالداران، دا ملع ملع ویلي و، دا د قوم مشرانو، ملکانو، خانانو ته وایي، دې همیشه د دې دین مخالفت کړی، وروسته به په ښه تصریح سره راشي. دا غریبانو، بیچارهګانو، دې خلکو ایمان راوړی. او مالدارانو، زورورو، وزیرانو ولې؟ هغو د خپل مال، د خپل دولت په خاطر. دا نن سبا تاسې وګورئ، ټول مالداران دي چې هغه د امریکې او د ظالمانو تر شا ولاړ دي، چې دا خلک وي بس د موږ تجارت او بزنس دا به ډېر ښه جوړ روغ وي، که دا ولاړو د موږ کاروبار به ډېر خراب شي. نور که ذاتي د اسلام بیړه غر کېږي هم دی په قصه کې نه ده، خو چې د مال دولت خوندي وي، د ده چوکۍ خوندي وي، د ده وزارت خوندي وي، زارۍ ورته کوي، وایي تاسې مه ځئ چې کار ورانېږي، خیر ده، دا روپۍ هم لږ کمې کوي خو ځئ مه، دا عسکر هم لږ کم کوي خو ځئ مه. قال الملأ، وویل دا مشرانو، امیرانو، وزیرانو، دغو همیشه د دین مخالفت کړی. او بل دی به پیغمبر ته کم عقل ویل. نن سبا هم که څوک اهل دین ته د کم حماقت نسبت کوي، د کم عقلي نسبت کوي، نو دا باندې اهل دین نه کم عقلان کېږي، دا د دا سړی په خپل ایمان باندې ویریږي. سیاره زه لکه چې له ایمان نه خلاص یم، زه هغه د عادیانو، د سمودیانو، د فرعونیانو هغه کافر قوم پسې روان یم، سې اهل دین ته زه کم عقل وایم. اهل دین کم عقلان نه دي، دا د منافقانو سوچ ده، دا د کافرانو سوچ ده، دا د بېدینه خلکو سوچ ده، چې دوی ته اهل دین دا کم عقل ښکارېږي. له داسې اطلاقاتو نه باید موږ ځان وساتو. او نورو ته هم دا خبره وکړو، ډېر په لطف سره ورته وایي چې وروره دا خبرې مه کوه، ته څنګه اهل دین ته دا نسبت کوې؟ دا د ډېرو غلطو خلکو خبر ده، په خپل ایمان کې تجدید وکړه، ګوره په دې خبرو باندې خرابېږي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله دا قرآن کریم ترجمه او تفسیر خپل حضور کې قبول و منظور کې، د دنیا او د آخرت سعادت هم نصیب کې، که څه زیادت و نقصان شوی ته موږ ته معافي وکړه. یا الله د دین خادمان هم جوړ کې، یا الله د انبیاء او وارثان هم جوړ کې. یا الله حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړه، دنیاوي اخروي حاجات هم یا الله له خپلو خزانو نه پوره کړه، حسنات هم خپل حضور کې قبول و منظور کې، ظاهری باطنی ناروغیو تم صحت عافیت نصیب کې، اسلامی ملکونو کې امن و امان، اسلامی نظام قائم کې، کافران، ظالمان، کوم سے مسلمانانو منځ کې شر و فساد غواړي، یا الله ته تباہ برباد نیست و نابود کې. یا الله دې موږ مشرانو ته هدایت دې نیکی وکړي، په حق باندې ثابت وساتي. یا الله دې خصوصی تدابیر او الهام ورته وکړي. یا الله دې کافرانو مکرونه، غلط تدبیرونه په خپل حکمت سره شنډ او باطل کې. وصلى الله تعالى على خير خلقه.